سلام نادرانو دوستانو، وخت مو بخیر. سټار پلس چینل ته بخیر راشه. ډیر یو مهم تازه خبر ته مو زه ښه راغلاست وایم. هغه داسې چې حکمتیار وایي کابلیان دي د خپل امنیت پخپله ونیسي، څنګه او څه ډول، او بل لوري عطاء محمد نور بیا څه غواړي او څه کوي. حقیقت ویډیو کې راسره وګورئ او سټار پلس چینل هم درسره سبسکرایب کړئ. پرون عطاء نور او نن بیا حکمتیار. حکمتیار په داسې حال کې د کابل خریان ته وایي چې پخپله امنیت پخپله ونیسي، چې پرون د جمعیت ګوند اجرایه رئیس عطاء محمد نور هم وویل چې دی به د امنیت راوستلو ته خپله لاس په کار شي او وسلې به راواخلي. که څه هم د حکمتیار او د عطاء محمد نور دا خبره بالکل په ځای ده چې حکومت د خلکو امنیت نه نیسي، خو دا چې دوی به د خړو اوبو کې د ماهیانو د نیولو هڅه کوي دا بیا لا بله خبره ده. همداشان په کابل کې روان بریدونه بدون د واک د خوندانو له همکارۍ امکان نه لري. حکومت د بریدونو په حق له نه یوازې چې خپل کوم کار نه کوي، بلکې هغه غیرتي دولتي او یا د چودنو څخه متضرر اشخاص هم نه پرېږدي چې تحقیق وکړي. مثال په ډول څه موده وړاندې د افغانستان بانک یو کارکوونکی د طلوع تلویزیون پخوانی خبریال یما سیوش یو جسپکي ماین له کبله خپل ژوند له لاسه ورکړ. یما کورنۍ وایي حکومت د پیښې د سرچینې د پلټولو په برخه کې ورسره مرسته نه کوي. او دا یوه ښکاره خبره ده چې د کابل امنیت د یو پلان له مخې خرابیږي. خو دا چې حکمتیار او عطاء محمد نور د دې ناامنیو په وړاندې دا ډول غبرګونونه او خبرو څخه څه تمه لري دا به وخت ښکاره کړي. درنو دوستان، دا د دې مهال مهمه ویډیو. که دیا د ویډیو په اړه مو کوم نظر وي، نظر مو کمنټ کې درسره شریک کړئ. ویډیو هم درسره لایک او شیر کړئ.